كمال ناصر وسلي كمال ناصر وسلي بیا څوکرل اول یو کرل ویډیو تر اخره وګورئ او ملګرو د ویډیو په اخر کې ډیر یو مهم پیغام لرو درنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم وخت مو په خیر یوی بلی نوی او تازه ویډیو ته درته راغلاست وایم ملګرو لکه څنګه چې کمال ناصر وسلی وای چې ټول وکیلان خراب ندی بالکل حقیقت وای ټول خراب ندی کمال ناصر وسلی له هغه وکیلانو څخه ده چې همیشه د هیواد په کچه ملي دریز اختیار کړی او د موجوده نظام د نورو ټولو وکیلانو نه قوي ملاتړی دی او دا یې ثابته کړی هم ده او د عمل جامه یې راغوستې ده درنو لیدونکو څو ورځې وړاندې د یوې غریبې ماشومې انځورونه په ټولنیزه شبکه کې ډیر خواره شول او د خلکو سخت غبرګونونه سره مخ شول او په دولت یې سختې نیوکې وکړې چې دومره بد وخت راغلی ده چې زموږ یوه ماشومه په دې یخه هوا کې په سرک ناسته ده او هیڅوک یې په قصه کې نه دي نو دا خبره د افغانستان د ملت استازي ډیر قدرمن کمال ناصر وسلی غوږ ته ورسېده نو رسیدو سره یې سم اجراعات وکړل کمال ناصر وسلی د ماشومې سره لس لکه افغانۍ چې 1 میلیون افغانۍ کېږي کومک یې وکړ ژوند ژوند کمال ناصر وسلی صاحب ملګرو هر څوک چې ملي احساس ولري او زموږ خوږو هیوادوالو سره د مرستې لاس اوږد کړي نو زموږ د سترګو تور ده موږ پرې ویاړو خدای دې داسې وګړي لا زیات کړي ملګرو له تاسو ټولو غواړمه او زما ډیر مهم پیغام ده چې راځئ ملي او وطني جذبه بیرته ځان کې راولو که چا سره پیسې او امکانات ډیر وي نو حتما هغه خلکو لاسنیوی وکړئ چې مستحق وي او زموږ او ستاسو مرستې ته ضرورت ولري ملګرو دا پیغام در سره حتما شریک کړئ تر څو د ملي احساس زموږ په هیوادوالو کې زیات شي.